Çünkü lüt farkı gittiğini. Bu da evliliğin bir özür öldü. Zaman başır, muhterem Asfendiyar Veli Khan, dayıdayatı mutabık, davamın ise parti ve defa, ve senin ki, Şehizet Baca ise, tarih ki ettiğe vaca bakırdı, padeyvandı, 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 عوامی سے پارٹی جمع کر دے او بسوبائی سے بلے کہ دمکر عوامی سے پارٹی پارٹی مانی لیڈر سردار حسین بابا سے تا پارٹی دفعہ تلی کے اتنیوا جمع کر دے جی پدی بانی دباسو شی او پدی دیو لائے عمل جور شی جی مختلو سر اولی پا پنجاب کی در ظلم او دا زیادی روان دے ام دا اشان اسفندیار ولی خان سے دخپل طرف نہوں پر اس کانفرنس کر دے امیر حیدر خان دې سیب دفاع په دې باندې خبر چلېدلې ده چې دا یو ظلم دی دا یو زیاتی دی او همیشه پارټي به بھرپور دې خبرې مزاحمت هم کوي او په دې اوله باندې که زه مزاحمت راځي مزاحمت به هم عوامي سے پارټي کوي موږ دلته د دې پریس کانفرنس په ذریعه باندې د دې ملک حکمرانانو ته د پنجاب حکمرانانو ته لا انفورسمنٹ ایجنسیوں تھا کہ فوج دی کہ پولیس دی کہ پیرا ملٹری فورسز دی اور پنجاب عوام ہوتا درخواست ہوتا درخواست ہو جدا دہشت گردی اور دہشت گرد در ٹول ملک دشمنان دی در وطن دشمنان دی خداغي په حال کې پوره من پښتانه چې په خپله باندې د تېرو څلوېښتو کالو داسې دهشتګردۍ ښکار دي که په افغانستان کې وو که په قبایلي سیمه کې وو که پښتانه دلته په خیبر پښتونخوا کې دي که په بلوچستان کې دي او که په کراچۍ یا په حیدرآباد سند کې دي او د ټول نه زیات نقصان په دغه دهشتګردۍ کې د پښتنو وشو هغه د هغې ځاني نقصان هم وشو جانی نقصان هم وشو او مالی نقصان هم ټول نه زیات د پښتنو وشو ټول نه زیات خلک د پښتنو په دې کیدان شو تقریبا چې د شرګردي د دوه لارې په دې خوا راغلې ده د پښتنو تقریبا دوه نیم لکه خلک په دې کې شهیدان شو او د دغه نه ډېر پکې زخمیان شو او د اربعو روپو نقصان د پښتنو وشو کورونه روان شو مارکیټونه روان شو بازارونه روان شو جوماتونه روان شو حجرې روان شوې د ګاډو د وړو ګاډو د غټو ګاډو نقصانات یو شو سبقونه خراب شو د وړو د ماشومانو ټول زیات د پښتنو نقصان شوی نو پښتانه دې په دې باندې هم چې اخي زه د شرګردۍ کې او د شرګردۍ احکان هم دي او بیا د شرګردۍ په نوم باندې دي نوری صوبی یا نور خلق ایک کار گئی چه دشتگردی تاسو کرده ده زده خبره پا دیتا و پا فکر بانده سابقه لیشه چه پده بلکه در طول نزیاد اسکریان پسن او میریتن پا پاکستان که دننا در طول نزیاد پاکستان که دننا در کسی سابقه لیشه طول نزیاد که پده کبایلی علاقو کی هون در طول نزیاد دا خلق را بلیو افغانستان دم دیتل د کشمیر په پوله باندې دی هم او په جنوبی پنجاب کې مراکز دی هغه هم د ټول نژاد د اسکرې پسند دی که هغه پرو پاکستان دی او که انډي پاکستان دی په دواړو ګټو نژاد پنجاب دی دا پسې عرب دی د عربي ملکونه چې کوم خلک راغلي دي بیا ورپسې ازبک او تاجک دی بیا ورپسې افریقن دي د پښتنو تعداد د ټولو نه زیات په دې کې کم دی او بیا په دې بلکې پښتانه باندې په دې ګلو باندې مونږ ورم الخلل کې یو د باچا خان بابا د عدم تشدد د فیصلې بیروکار په دې صوبه کې هم پنج لاره شته په اهمو ذمهدارو عهدو باندې هم شته تجارتونو کاروبارونو باندې خلکو سره تړلې شته دي او عام د وړو کارونه پر هم دلته راغلي
او د عوامي نشي په اړه دا سوچ او فکر دی چې د کوم پنجابیان راغلي یا د نورو صوبو خلک راغلي دي یا د نورو وطنونو خلک راغلي دي او دلته بس دې صوبه کې پاخه آباد شوي دي او د دې صوبې سره سود او زیان خپل یو کړی دی که هغه هر ژبه وي که هغه هر مذهب لري که هغه هر نسل لري هغه پښتون دی بچه خان بابا د سوچ او فکر مطابق سود او زیان د دې صوبې سره یو کړی او چې څوک راغلي دي زموږ په صوبه کې خدمات ورکوي زموږ د صوبې د خلکو خدمت کوي یا د مزبور پور په شکل کې یا د تاجر په شکل کې یا د بروکریټ یا د افسر یا د بلې وړ کې الله شل کې زموږ مېلمانه دي او زموږ وروڼه دي او زموږ خدمتګار موږ یې قدر کوو موږ یې احترام موږ هیڅ قسمه چې دلته کوم خلک آباد دی یا ارزي دي یا مستقل دی او د پنجاب سره تعلق ساتي زموږ کرونه دي او که خزانانی زموږ خویندې دي موږ قدر په خلکو ته ګورو موږ هیڅ قسمه هغې خلاف کاروایي کول نه غواړو په دې باندې چې پښتنو سره هلته ظلم کېږي خو چې هلته کوم ظلم د پښتنو سره کېږي او د دې د اوسه پورې د وزیر اعظم او د وزیر اعلا د نواز شریف او د شهباز شریف او نه د پنجاب د دویمې غټې پارټۍ چې نن دویمه غټه پارټۍ د پنجاب د هغه تحریک انصاف دی یا د هغې ویډو د پنجاب سره تعلق لرونکی دی که په میاوالي کې پروت دی او که په بلیګا کې پروت دی او که په زمان بار کارونه دي استوګلی درې واړه ځای د پنجاب سره تعلق ساتي نو نه د هغه دپاره داسې بیان او سټیټمنټ راغلی موږ دې ته وایو چې د خپل خلکو په دې حوزه باندې پوهېږي او فوج او پولیس یا هلته چې کومې ادارې دي د پښتنو خلاف روزانه په بنیاد باندې په ټلویزیون باندې ګورې په رېډیو ګورې اخبار کې ګورې کاروایي کېږي دا کاروایي د بندي او کدی موږ به اسلام آباد ته تناول شو دا سوال او دا مینر ګورو د پښتنو د کلیوالو دا شورا سره پارلمنت باندې کار کوي بیا دا مینه پس د مرکزی مشرانو ہدایت مطابق نکل مانی کو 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 لاہور تا وزو او ما دفت را دی خبر اجازت با مجھے مشران نا نکی چی مون دی ٹوپک را وارو او جدا بخبر را نویل چی دی سبی پنجابیان سرانا او جدا آغد دی پنجابیان زمان بہتنو سر ازل ہم کیون لاغی و سوشل میڈیا مانی شکرون اخکار شیو مکر اخکار شیو دی او بس کم دقا ظالمان و خلاف ہم پنجاب کی دنر رجا کار بیکو بیا به بالکل ورپسې شو ځکه چې دا ناروا ده دا ظلم ده آخر کوم حده پورې به پښتانه د دې پاکستان دپاره موږ دشهتګردي برداشت کړه د دې پاکستان دپاره موږ ووهلی شو وټکولی شو د دې پاکستان دپاره موږ سره ظلم او زیاتي روان دی د دنیا ملکونه راغله د دنیا دولت راغله د افغانستان د جنگ په نوم باندې پښتونخوا کې بیس کیم شوی وو هغه دولت ټول په پنجاب او په اسلام آباد کې ولګېد پښتونخوا ته قاعده نشته نه د دهشتګردۍ د جنګ په نوم باندې د دنیا دولت را روان دی په پښتونخوا کې نه لګي ټول دولت هلته لګي بیا هم موږ دا څه برداشت کړو خو دا نشو برداشت کولی چې زموږ خلک د وژل کېږي زموږ خلک د جوغل کېږي او د هغې معلول ته نقصان رسي دا یو ډېر لوی ظلم دی او د دې تپوس بسیار دی پښتون بسیار دی انسان دا زمون او ساجو کول فار د شرم کو په دې باندې پاسو نو زه ساجو کول لري چې تاسو مننه کوم او شکریا دا کوم او یو ځل بیا تاسو نه پاسو د خپل اخبار زریا دا میډیا په زریا باندې روزانه په ګوریا باندې په دې باندې زمون د اواز شت کې د ډیرو پښتنو اوازونه چې هغه تاسو په بدل راځي هغه چې خپل لیکلو کې د زیه په دیوال کې چې دا په تاسو سره کوم ظلم روان دی او دا به شي ډیر باندې شکر دی نازیم صاحب دی والي سره د پی د تاسو په دلا د دې کار د دې په اړه به تاسو کې پی سي په دې وړه ته کې دا په نه یوازې د پی نه د پښتانه په اړه د دې مختلف ارت پاتې سری کو کوزر کی کوم والي کې دی والي سره سوچتي چې پی سي او شي یا نورو په نو سره تاسو د ورشپ سره سره دلته راځي شي وي تو فرض کرے احتجاجی تحریک مرحلہ راشی ماغے والے سر بتا سکتے ہیں منگ جکب در کے کار باندر آوان جو دام در پاٹے
دغه طریقې کار دی او په دغه طریقې باندې مونږ خبرې کوو بالکل چې څوک هم په دې خاوره باندې اوسیږي او څوک هم په دې خاوره د قیادت یا په دې خاوره کې تنظیمونه او پارټۍ لري نن د جمهوریت اسلامي په منصوره کې بلا هډ آفس دی او دفتر دی او یو پښتون ریښتی د شاه صاحب نوم دی مولانا فضلرحمان صاحب هم د دې پښتون دی او یا د دې صوبې د چارمنډک ورکړی دی کاپر صدک دی او کاویه عمران خان دی یا دې صوبې کې نورې دننه پارټۍ چې کمیټې د هغې مشران دي نو په دغه واده باندې زمونږ د مشرانو لخوا خبر روان ده او هغې د هغې سره برابطه باندې دي بالکل په دې باندې مونږ ای بي سي ته هم تیار یو په دې باندې د پښتنو یو ګرینډ جرګې ته هم تیار یو چې په هغې کې یوه د سیاسي خلک نه په هغې کې څومره هم سماجي سیاسي تنظیمونه دي یا کاروباري تنظیمونه دي یا د پښتنو د هرې طبقې سره څوک تعلق ساتي او د پښتنو په هره طبقه کې هغه مشري کوي پکار چې مونږ وغواړو په دغه حواله باندې مونږ دا خبره صفا کړو مونږ په دې ملک کې نفرتونه پالول نه غواړو مونږ په دې ملک کې مینه پالول غواړو مونږ په دې ملک کې محبت پالول غواړو هم د تشدد فلسفه او مخوړانه باندې ګوتل غواړو کوم چې د بابا فلسفه او بابا به وي د نفرت نه جنګ پیدا کیږي او د محبت نه چې کوم دی نو هغه امن پیدا کیږي پکار چې مونږ محبتونه پالو او امن پیدا کړو ځکه چې د یو انسان لپاره ټول نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې د یو انسان لپاره ټول هغه مالداري ده چې هغه سره امن هغه سره تندرستي او هغه سره خالص د هغه ورځ جوړې د هغه لپاره دا ټول نه لویه مالداري ده نو موږ هم امن غواړو په دې خاوره باندې د امن لپاره کوشش کوو نو په دغه وجه باندې بالکل ای بي سي هم راغلو ټول پښتنو ته سوال کوو ټول پښتانه دې په دې باندې ناول شي دا چې کوم پښتانه تکلیف او مصیبت جوړ دی چې په دې باندې اتفاق وکړي او راپاسي او دغه پنجاب سره مذاکرات په ذریعه باندې هغې سره خبرو تلو په ذریعه باندې دا خپل مسله مخ پر وړاندې کړو دا حل یا پنجاب کې دوه خارون کې مزدوري کوي دا دماکه وشي او وړي اکثریت زموږ قبایل او ورونه دي کوم نوجوانان دي ته نو هغه په کې سمندکار اندار راځي را پیدا شي دماکه چې څوکري هغه به چې موږ راشي ور دي تر سره تعلق لري نو بیا په تحقیق کې هوبدا ځي هغه خلک چته نو تاسو به طریقه کار دی بدل کړی شي یا هغه را کسان ته وسند کی یو خدا دې چې نو تاسو ته وایم وعلیکم السلام د دې د نړۍ کار روزګار نو او چې په پریس کانفرنس دی د نوم په کې تاسو ته تاسو وګورئ چې د مانډې چې کومه غټه ده دا د پلاور کې دی په پنجاب کې ده او هغه د زمون خلک سوداګر نه لوري او ډېر پنجابیان د روزانه کولیا په دې ته وګراوي په څنګه ځي او د ټول پنجابیان د ته کاروبار تر دې ما چې یو ځل صرف مردان دی مزاوی ارګون کو انویسټمنټ وی چې هغه دغه وګراوي په څنګه ځي نو کدا په پښتانه دین انکار وکړي موندا ورایه نو ورته پنجاب ته پرکار کی نو بیا وسی اوسه چې جوړ شي نو پنجاب په هر حواله باندې نقصان دي د پښتون سره جنگ نو په کار باندې چې پښتون سره زیاتې ژر وکړي دا کی ټول کاروبار باندې چې کومه د هغه پښتانه په تمه نه غاړه بل دا چې تا کی په دې طریقه باندې نه کی چې تا راځو ټول خراب پچې سو کو بیل رالي سي بس پښتون دی نو واسکټه جوړ دی چې کومه بیا شکه ته پښتنو په شان دی یې پټکی وایي دی او یا چې کوم دی جواب کوم یو باندې لاله شو دي نشرګر دي نشرګر په بالکل پښتنو کې دا نه کار نه په پښتنو کې ولا نشرګر دي زه نه ټول په ټول نه په پښتنو کې دي خو شته به دا نشرګر یا نشرګر په ملګری په کې ټول پښتنو کې نشرګر دي پښتنو کې نشرګر څه ټول پښتنو نشرګر دي نو په کار چې انټيليجنس دې داسې وي دې طریقې کار دي چې هغه نه هغه معلومات په هغه لري باندې شو بده باندې ته تفصیل شو ما ته معلوم دي یو ځلې دا شو ته ځوړم کې اوته مې یو وي او هغه ته وایي چې دا دې دا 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 هم دا وته ولي چې دا دا سوال دې موږ سوي دي چې دا کار تاسو ما کړو دا په دې شو شي ځان کې ولکو هغه پروش په یو تن دا و کې دا دوه وجه دي هغه پولیس نو پر هغه ما وجه دي په واسي دې دا وکړي صاحب واسي نه او ته په دې شي مونږ لري هغه الله نه چې جج فیصله ور ملا لاله په خپل باندې نو دا ور ټکو الله پاس ګاټ سږو د پسې کوم نه نو هغه چې مالک کوي چې وځل نه دا هغه حالت دی چې کله کله شي څنګه دی دی خپل کوم نو دا په فلانه دې په سر کې خو هغه ځلې پنځګاټ پروت دی په دې ته دی خا
خلق ورغل دی باندې باندې کړی سړی هغه جسټس په بوري خان تاسو په جنده به خور ای کوچ جسټس شو هغه را مخته دي چې دا د څه سره کړو خدای باندې سړی دی وځي نو په باندې وځي او باندې دې په تاسو باندې چې دا ما وځي هغه ته وی وی جسټس سیو ما خو یو باندې دې او کتا د پولیسو دا سدا سی وړ خلک چې ما څنګه خوړلی تا په دال باندې شل باندې دا هودي او دا د شي دي دا ته په دې مرغان کې تاسو په پیاچې نه یو خدای وګشي او بیا دا تا یو انسپکټر دیسپیو هغه سره دې کومه مخه دی چې هغه چې دا ما کړی بیا نو څنګه ما لرم شو او څه څه ما لا کړی دا فار دې ګناش دا چې اوس راشي او دا زړه په بوندا وایي تحقیقات دې په څه طریقې باندې کې بالکل چې مختون دې ګور دی نو هغه شان دې دښمن دې څنګه په پنجابي د شتګر یا عربي او یا سندي ابل دې شتګر چې هغه مو خود د شتګر دې په نو زیات خلاف او په نو زیات ګمانه په کاوه په پاره وکړي نو نو زیات متاثر هم دی مو خود د شتګر دې خلاف دې نشته چې شتګر یو یو نو ته باندې منو شي شنو دې دې نه په یو په بیو دې کې په بل نه کې تاسو په نن دا تاسو مخامخ دا د تر جنرال کار دې ته ځو دا د خمدار پرې دې مخامخ دې اغه دې لږ مخې راشه په دا کار د زمين د کار نو دغه مصیبت دا دی په ټول پاکستان کې په د اوی شهید په لاهور کې په 500 ایکړ کې مرکز دی دا په چې کوم چې شي محمد ولا په بالپور کې په لاره مرکز دی دا شان دې په ټول زندو کې دفتر دی دا څه کنه نشته نشته کار د جهاد خبرې لګې دا لپاره هو دا شته کنه دا غې لپاره هو خو شته کړی دا چې کله وخت راشي نو ټول وسه په پکړه وایو ودا خو نه چې تاسو د ژوند په توګه ساده چې هغه نن بل په نن مزه وځه پاکستان ته پاره کار کوي تاسو ورته په خپل خولې ځبه هیڅ پدنه نه غوړ په ودا دنیا شې نه نن چې دایشت ته په دې پاکستان کې دا د لکې انګلیش کې ټول دې ته چې موږ خلاص کړل دي نو موږ څنګه چې او یو ډېر ښکار شو اچھا خان بابا وښه دا او وی خان بابا دا له خلکو ځان دې له خلکو او په دې کې سم اخلي کله چې افغانستان کې روس او د امریکای جنگ شروع شو او بچا هم په بابا وی وینا نو دا جهاد یو دا فساد زما یاد شي په هغه کې په ستن مې بیا وایي کاظم شه نماز سره بیان ورکړي چې دا خبر رښتیا و چې دا جهاد دی دا فساد دی هغه دا خبر وکړه او پوره شپه دې ښکاره پس د پاکستان فوج رد الفساد اپریشن د انګلیسټ نو هغه فساد چې دا مخ شپږ دیش کار پاتې پاکستان فور کوی شو چې دا په فساد او راځو سره د فساد دی په سره فساد نو په دغه فساد په شته جوړو دي نو موږ دا ځکه وایو چې په قرآن کې صحیح طریقې سره دا کار وکړي چې دا د موږ ته ډېر خطر اف شي ما بالکل پاری باندې کړی شو ګرن دا خبر دا پورتړل اوس باندې غواړم چې ما خبر دا کوم تاسو ساتي او دا پنځه پورې زما دا بیان ورکوم چې په باندې کې تاسو سره وستین دا به یو نمبر ورنه چلې ما په دې باندې باکه دا ګرن تاسو ناظمانو او خپل برابر ته نه ناظمانو او زه په خپل باندې ولې یو سه مو راغله او په هغه باندې هیڅ یو کې ریسی سي هغه ولې سي په اوس په اور کې دې موږ دې کړو او دې دې یو څه دا وعده کړل دا چې موږ به تاسو ته تاسو اپریشنو کې یو پرتی پر کې پښتون روستن کې اپریشنو کې بیا ور پسې په لږ کې فاطمه کې دا باندې کې وکړو بیا په سره دې کې وکړو بیا د دې ابل مایا د بابا کې محمد آباد کې شوی نو موږ به دا ویل چې د روانیو کا تاسو انټیلیجنس صحیح ریپورت دې په دغه کې پر ځای په دغه کې چې کوتي سره باندې کې امیران آباد یې راکې نو دا مو ته موږ چې مېرمانیو کې دا درشې په اړه چا وکړي تاسو ورته چې ستې کې ټارګټ ان اپریشن دی چې څو غل نه غل غل مرګ لري ومنځ ته تاسو هغه خلکو کاروان د شپې روان دي څو ځان د ماران یې څو په خپل کوپلو کې دی چې تاسو پټ نه دي نو ته پټ ما چې کې لسنتار کو دې سره په کار کې چې لسنتار کو په کوڅه کې خپل لسنت چا نه ملایوي او هغه خپل عبادت لپاره دې لسنت په پښه ساتي په کور کې نه لري او چا کې خاينه او ایگزیبیشن نه کوي په کار کې هغه سره دی ولې ور پسې ورته ورته پکې کړو یا هغه بیزا دکې هغه ته پوره ځان نه بیزا دکې نو د مردان د پولیس دا سره د مردان د پولیس د مردان د ډی جی د مردان د ډی پیو د مردان د ریسټان د مردان د ریسټ اپریشن
د ورنده چې چرچا د دې اختیار له چې یو دا کار دي ځکه په ګونو بیا ته کې زموږ سمات او زه دا دي په خپل ډول کې خیانت دي خپل ډول کې خیانت دي صرف نمبر جوړ یو لپاره چې موږ د نشه د سلطان دران یو کار روانو چې موږ دا کار دا کار نه دا عوام او د پولیس ادارو او د لای فورس په ادارو په منځ کې بد اعتمادي پیدا کوي او دا هغه بد اعتمادي نتیجه بدلی چې د شهرو په ځای ملاوي کې د شهرو دی بس یو کیږي او په پرېشه مخاله د پولیس سره نه کوي زما نن دا ما ویل چې یو عوام د پکاله کوبلې شنو کې او پکاله په هغه باندې پولیسو خپل کومنو ریویز